کذرمنو په پښتو ادب کې د هر ځاني خوښ کیچ کم حیثیت تی دی. په ډیرو شیانو کې یا په ډیرو اصناف کې د ټا اولیت حاصل دي یعنی د مو بنسټګر ګڼلایسود ډیرو شانو په پښتو ادب کې ځبه له تاسو سره شیرکم کچيري موږ خپل ادب جایزه واخلو شاته ولاړ سو واغه شاعران چې پټي خزانه راوړي دي کڅمتر ارزاني خېش کې لمخدي او پهغه کې ډېر شاعران د سستا چې هغه بشپړ دیوانونه مست د دوی غفلاس نه دی, دو دی راغلي کم شاعران چې پټ خزانه ذکر کړې دي او د هغه بشپړ دیوانونه په لاس راغلي د غبز تاسو دروښم خو شیخ بوستان بړې سي چې دی دا د پټ خزانه هغه شاعر دی چې هغه په یو زردوا کمرې کې مړ دی نو زموجله ارزان خیش کی سدی دغه زمانہ کی زونده اید نو د مغزنی افغانی په حوالہ باندې ذکر شوې دي تر دغه مخه چې موږ وګورو نو ظمیر کرور دیوان لمسره نسته د اشکارندویغه نسته دا پاخه استادانه لکه د دوی بشپړ دیوان لمسره نسته نو موږ چې تر څو پوری د دوی دیوانونه پیدا کوو تر هغه پوری چې کوم اصناف دي کوم سنفونه دی په پښتو ادب کې او ارزاني خېش کې سیده یاغه په پښتو ادب کې اولیت سي دي د پبرخراغلي دي هغه بز تاسو دروښم خو کوم پټه خزانه وګورو په پټه خزانه کې د صاحب ديوان دی شاعران چې بیا ورستو مشتپلا سره غلي دي او سر څوک کېرو ولوسطي سي هغه د رحمان بابا دیوان دی پټه خزانه راوړي دي خرامان بابا دیوان دستي عبد دی. رحمان بابا چې دغه تر ارزاني خېشکی ورسته د تیر سوې دي خوشال بابا دغه دی دیوان موجود دي دی لیکن هغه تر ارزاني خېشکی ورسته تیر سوې دي د غرنګه فټه غزانه شاعر ذکر کوي یو نسخې بری یا یونس, یونس, یونس مسخیل نو د یو نسخه بری دیوان چې د دی ادم بیا مش پیداکړي دي او مش پیديات کې د وخت چاپ دي نو له یو نسخه بری زون چې دغه تر ارزاني خېشکی ورسته دي د غرنګه د ودرې نور کتابو نامستا نافع المسلمین د نور محمد غلجیغه یو آ... داس کتابونو څخه هغه پیداسي بي دي خوغه تررزانی لمخنه دي لماسر پخپله یو آ... کلمي دیوان موجود دی بش پړو خنه دي د سیدال نومي شاعر غدي آ... سیدال پټ خزانه یو شاعر ذکر کړي دي سپاسالار سیدال ناصر نو زپايساله نسم کولج د حکم شاعر دی, دی, دی او شوق دی زکتی په پټه خزانه کې د سیدال ناصر د یو پټه غزل غزل راغلي دي او لمعسر چکم دیوان د د ممر پټه پوری لیکل شوی دی او بیا کاتي پرې شي دي خالی پاڼه پرې شي دي او بهرال که گر سرداغه سیدال و هم نوغه تر ارزانی خیشکی لمخنه دی غت ارزانی خیشکی ورسته تیر شوی دی نو ارزانی خیشکی سیده په پښتو ادب کې د ډیر او اصناف باندې دی تر طول اولنۍ حیثیت چي دي د یو مرتب یعنی کده دیوان وګورو د د په دیوان کې صرف دوه اسناف راغلي دي زیات شمیرسی لري یو غزل بل ربايان څلوریز نو د وزلو د رباانو چې کم حیثیت ته د یو مرتب دیوان د وزلو په مربوط طریقې کاربند د اولیا تقدر د تروسه پوری کوم دیوانونو مستقبل اسراغلی یعنی باقاعده غزل لیکلی دی د غرنګ ا د غزل ویلو لیکل کوم روایت سی په دیوان کې برقرار ساتلې دی هغه زمور ارزاني خیش کی دی د غرنګ کا رباعیانی وګورو نو تر دې مخکد پروشان رباعیانی هغه په غروشانی رساله کې یا په فرحت المجتبا کې چکمې او ول سلوريځ ذکر سوي دي نو که د اولیت حیثیت لارزاني زخه او لري او پر یا روشان دي خوغه په ادبي معیار یا په فني معیار باندې هغه حیثیت نه لري چې د یو پاک شاعر رنګ زکه چې پر روشان سپوخ شاعر نو هغه یو لويس شخصیت تو د تصوف نو هغه په شعرونو باندې دومره وندور کارنه دی کړی کبا اولیت د ځخولار سهم چې مربوط شایسته نظام چې په روبایي کې په پښتو ژبې ا جاری ساتل دي هغه نو مهمه معیار ځانې خېش کې ا دلتا د مخلص او د پروشان په ګډه تصنيف شې د حالنامه غوای قسم ځل د خبرې سره اتفاق ځک نه کوم چې شاید دوی چې سوني لوستي وي غوای چې په پښتو ادب کې په خواږه دي شیرو نو ترډبو او درو بیتونو زیات نو د پیر د استادګر په حواله وایي په پښتو ژبه کې قصیده غزل رباعیان او کټې مسنوي نه شي دي دا یوه ډیر کې د دوه او درو بیتونو روایت شې دي دا د منولو ځکه نه دی چې بس د دوی چې څلوسی دي واقعي بم د غسیوی لیکن چې نو ښه باغزه معنی کې به خې ډیر شیرو نو و دا غستا نظم نو ستو د ښکارندوی قصیده قصړې وګوري څنج لوید نور د غرنګ د امیر کروڑ نظم چدی دا قدو درې شعر نه دی یادو درې بیت نه دی نور وښمیره شهراندور شغل اسم په هر حال نامه دا وای چې پر روشان چدی دا دا سلسله اول وار پیل کړي د نو د شوی ندی او نظر دل مه هم ډیر شانستا نو موضوعه د ارزاني خښ کی حیثیت چي د با قاعده روبعي ويون کي شاعر په توګه په پښتو ادب کې اولنۍ سړۍ ګڼلای شو ځکه چې دومره ډيري روايان بي اثردل مخه په پښتو ادب کې نسته ا کلوګورو نو موضوعاتي نظمونه چي دي یعنی نظم لیکل کیږي د نظم پر سر باندې عنوان ور کول کیږي د د نوي دنیا يا د جديد دنیا دستور دي په خواني شاعرانو نظمونه لیکلي دي خداسي سرلیک نه دي ورته ټاکلي په دغه حیثیت باندې په حیثیت باندې موضوعاتي نظمونه کسړې وګورینو هغه زموج د دغه شاعر په برخې کې ویلي چې ارزاني خښ کې نومي تر دغه له پوري چې د شیرونه تر دوا سو پوري هم تر په و نظم کې رسیدلې دي دومره لوی نظمونه لیکلي دي او هغه موضوعاتي حیثیت څه دی هغه یعنی هغه سرلیک والا حایسیت دې غاده نه ده ورته ټاکلې وو کم سیمو رتب حیثیت لري هغه نو هم د په برخه سو دي نو موږ دا وایلې सूची په پړ پښتو ادب کې ارزاني خېشکی د موضوعاتي نظمونو باني هم د دې تشتر سو پوری دومره غټو دومره ډیر په ډیر هیڅ د ډیرست په حساب باندې ورته وایلې شو ا په پښتو زباکي تر هرڅ چې ددا زیات حیثیت راځي یا اولیت وده په بخښ کیږي غدا الفنامه دی په پښتو زبکه دی د الفنامه غرسره باندې دی تر دې لمخه په پښتو ادب کې یا په پښتو شاعري کې موږ الفنامه نه لرو کله لرونو د په دیوان او کوليات کې په مخ راغلي ده اميجور خېش کې سمش میري دی, دی وایي چې د په کوليات کې 15 الفنامه راغلي دي نو کدا وایي پدې حساب موره تفصیل دی هغه د تصوف او د صوفیان په اصطلاح سیار په ها کې چې کوم دوی رازونه ویني یو دغه سرګندونه کوي یعنی د هر تور خپل یو راز دی یو په هغه راز کې دوی ځغې دي د دین او مز مرزاني خښ کی هم د تصوف سړایو ځکه دالار ورکه د خو په پښتو کې اول حیثیت لري اولنه سړای دی اول د د پینځه الیف نامې چې دی یو الیف نامې د غزل په برخه کې د ته په برخه کې راغلی دی چې اته درس شعرونه لري او کوم چې د 100 نو اسکو په حیثیت باندې زموږ استاد څرللی دی غوایي چې د غزل په تشریح کې یو یو د غزل سره چې هغه د الیف نامې حیثیت لري نو دی وایي لسلس شعرونه هم په کې راغلي دي لسلس او د 12000 نامې علاوه چې دی په نور ا د 1000 نامې چې دی هغه د پربایان کی راغلي دی د مربع ډول نظم په شکل کې یعنی مربع نظم د 200 لینوي او لې درې مصرې هم قافيې سره مچ د هغه ځینې جلاوي او کومه متله چې وډل کیږي هغه سلور سره سره هم قافيې او د هر بند سره م مصر له هغه او لنی بند سره تړل کیږي نو په دې حیثیت باندې بیا موز دا ویلی سوتې د الفنامه په پښتو ادب کې پخ باندې چدی هغه ارزاني خښ کیدی درځنی خښ کی په شاعري کې بل د توالیت څور په برخه کوي کوم جو ګورو نو په پښتو شاعري کې تاریخ ګوې دا یعنی د شعر په صنف کې د ننه تاریخ وویل او هغه دوا کیسه تاریخ وویل کیږي یو د عدد په حساب تور یاد کی او یو د تور په حساب چې تبہ لاغ تور زخه د ابجد په حساب کال را باسي په دغه دواړو کې د باني غړل کیږي او که زه تاسو سره سو شیرونه دلته راو تکرار کوم نو هغه وای پکر پښلی د 1990 سنه دی نه صد نو یعنی 990 سننو د تاریخ ګوې ده د دغه اولیت هم د په برخه کې په پښتو عادت کې تردلما خاموش داسې تاریخونه چې په شیر کې نه وینو ارزانی دا غزل کښلې په 1003 سنه دی یعنی عددونه راړي 1000 او 3 یعنی یو زر او درې د دې شعر لیکلو د غزل لیکي کال روان دی 1003 قمري او ماتاستویلی شیخ بوستان بډیسې چې دی هغه په 1002 قمري کې مړ شو ول سوي د دغ شیر ترجمه یې دو یو کال مخه دا د پټه خزاني هغه شاعر دی چې زمر ودغه شعره ترشه نځدي چې د مرسوی ارزانی دا کلام کښلی په 19 سنه دي الف مانازر او 3 مانان نو به دا شی بوایي چې دا بیا تاريخي عدد دي چې دا ویل دي په شعر کې او دا رپونو په بنیاد باندې تاريخي ماده به موږ په خپل زینه را باس دا با شی شعرونه چې دي دام په پښتو ادب کې د ویل دي اول وار لکه ارزانی دا کلام کړي په تاریخ د دوست د هغه هې د دوست ورغواله او غاين وکاج نو په ابجدی حساب باندې کوم جوړتوه غورو د دغه قیمته راوځي یو زرنه نو دغه ارزاني وینا کړه ارز آشنای د حق د فرض د دې ارز تاریخ و واړه په حساب له حرفه یرز ی ر زواد دا کوم ابجدو کې سره جمع کو نو د دغه کال راوځي یو زر لاس کومری یعنی دا شعر د پيوزر لاس کومري کی جوړ کړی دي د غرنګا د غزل په تاریخ شلي په حساب د دوست د غو د غين زر دال يا سلور دي پشپژ یاد حساب د وودي یعنی غين په ابجدو کې زر کی مطلب لري او دال چې دی د سلور کی مطلب لري دا یو زر سلور پشپر یاد حساب د وودي یعنی شپاج نور سره واچونو یو زر سلور سره شپاجاس یو زر لاس جوړ ده بیا دغه غزل په یو زر لاس کې مرکی زموږ د شاعر جوړ کړي ده نو دا, دا. دا بیا د تاریخ گوایل لاري یعنی د دې با قاعده فاونډر دی په پښتو ادب کې ډیر خوندور حیثیت لري تاسو به نه یو یار زانی ښکې معمولیه شخصیت نه دی زموږ په ادب کې د ډیر شان او اولیتونو ده په برخې کې وی دي کې یو ګروپ په پښتو ادب کې ترډله مخکښ شاعرانو ډېر ترسيوی دی خو غو نمونه استعمال کړي دي په شیرو کې په غزل کې په پای کې له نستا شعر یېستا نمونه لري ارzani خیش کې دا ویل کېږي چې اول شاعر دی چې په پښتو ادب کې په غزل کې په نظم کې په رواي کې خپل تخلص استعمالوي یعنی شاعرانه نمو استعمالوي دا هم د په برخې سوې دي دام د دا دا په اولیتونو کې موږ مج... اچولایسو ارزالین ارزانی له نسوای کښې له خپل تخلسه دا شی دی او ارزانی د بیخې ډیر راوړی دي ځان د پاره د افغان استلاب بیخې دی استعمال کړی دا نو په افغان تور باندې هم مجددا د اولیت ټاکلایسو چې ځان د پاره ترسل زیات وارد پدې د دیوان کې پله زانسره دا راوړې دي په شته تاریخ مکشلې دي په پښتو مکشلې دي دغه حیثیت هم د په برخې کې او بیخي ډېر زاینو چي دي دوی دا وایي چې دا په پښتو باندې لیکلې دي دغه رنګه د تسوب مرویجه استلاحات چې دي بیا د غو شرې چي دي دا هم تر د لمخ دومره په زیات شمیر باندېزموش په با ادب کې نسته نو دا اولنۍ سړې دي چې دومره زیات استلاحات راوړې دي اګه د میجور خېشکی صاحب خبره ده چې سل استلاحات چې دی لاته تشریحات کې ورسره وښمیرو دا تر دغه مو اول نو دا د په کوليات کې موجود دی او د تسو پاړي هم استلاحات راوړي دي هم تشریحات ورسره بیان کړی دي او تر ټول خواندور حیثیت چدي د یو بش پړه دیوان د یو شاعر په توګه پوره دیوان لیکل په پښتو ادب کې دا هم د په برخې سوی دي تر دې لمخه چکه دیوانونه کتابونه ذکر سوی دی نو لاست نه دی راغلی د دې دیوان لاست راغلی دی نو تر سوچ بل دیوان پلاس رازي او د دنو روس تر پاتوج او تر د هغله مخه یادېږي نو دا حسيات او دا اولیت هم د پبرخه کوي نو لوستونکو ته زه دا وایم چې په شتو ادب کول وی نو لار ځانې خښ کی سره بیل وی لار ځانې خښ کی د ډی روسيانو بانی غنل کیږي